سلام زموږ د نن شپې خبری ساعت ته کړه خلاص. نن دوشنبه د 1415 هجري لمریز کال د کب د میاشتې درویشتمه چې د 2012 میلادي کال د مارچ میاشتې له 1415 نېټې سره سمون خوري. په سر کې هم د مهمو خبرونو سرچک پر 420 روغتون د ډله ییز برید په تړاو د څه د پاسه لس تنو نیول کېدل. د کابل ښار د تیمنی په سیمه کې په کاسټر موټر چاودنه. د تیلو په قراردادونو کې د اختلاس په تور د آیل ګروپ شرکت د مسؤول عبدالغفار داوی نیول کېدل. له خپل سیاسي متحد عبدالله عبدالله سره د بلخ د والیه تا محمد نور پریکړون. از همه خانواده هم مذرت میخواهیم و از همه متحدین سیاسی که ما نتانستیم درستر به حقش هم برسانیم از اینا مذرت میخواهیم. او د عراق په موسیل کار کې د داعش ډلې ته د امریکا خبرداری. اوسم پوره خبرونه زا فرید الله محمدیم. د کابو دوه ساعته وړاندې د کابل ښار د تایمنیو په سیمه په دریم سړک کې یو مسافر وړونکي موټر باندې چاودنه وشوه چې تر دې دمه له دغې پیښې نه د یو تن وژل کېدل او د یولس تنو ټپي کېدل تایید شوي دي. تر اوسه پورې د دغې پیښې د مرګ ژوبلې په اړه کره معلومات نه دي ترلاسه شوي. د سردار محمد داود خان پر روغتون باندې د داعش جنګیالیو د برید په تړاو د دغې روغتون د یو امنیتي مسؤول په ګډون له لسو تنو زیات نیول شوي دي. د دغې روغتون مسؤولین وایي چې د لومړنیو موندنو پر اساس دغه برید درې میاشتې مخکې طرحه شوی و. دوی دا هم مني چې دغه برید له روغتونه د یو شمېر کسانو په مرسته ترسره شوی دي. اخوا د دغه روغتون یو شمېر روغتیا پالانو او د ملي پوځ سرتیرو زموږ همکار ته ویلي دي چې برید کوونکي د روغتون په ټولو برخو کې ښه بلدیت درلود. پر 420 روغتون د برید څرنګوالی برید کوونکو په دې ځای کې ډېر کسان ووژل. واشات بود، این رقم حالت ما در زندگی نایده بوده، بیخی هم اگه ما تصرف شده شلیک کدن بله آخو، کلشان مسئله آمدن نه؟ امرو چپانوی سفید که ایچ اصلا آدم تو فکر نمی کرد که یه دکتر از یه چی هست. ده غذای پکنواله بدن شویده ای، او روز تبرید کون که ده ودانه لبرو پول نتورزی. هر لوی تعدی پیخی زیانونه ده بریدگر و ده برید ده پرختی خود نکوی. 17 نفر پرسنل ماده جدی مانده بود و که با ما کسه که که یک دو دقیقه پام زده بوده اکسی با می دستیدم کمرش بوده یا را گفته برای یا گفته که ما کارگر هستیم باز گفته برای گفته نمی برم گفته این حالا ما که کار دارم با خودم بجار می کرد. پا ده غبرید که دیر کسان را گرشه و دا پی خنور الخونه هم داری. یک نفر منظور خانکم کارگر از هر خودزی ما خود چیدیم دیگه تا سال دنور بشه دیگه ده کسی مهیدیم. تک تک فیلان دکتر برای که نیره هم نامایش را بیخی میگرفتن، نامای دکتر را بیخی میگرفتن، ماجمه چه قسم ترقص میزدن، واز میکدن، دکتر را میخواستن؟ فاین چند دیست شما بودن، دایی چند میزد، در آن میرفتن، برادر واز میکد، فیلانی و سازمه را در آن خیلی میکد ده د بریدکون کوله چاودون کو تو کوټک موټر وو. د روختون ودانۍ ته نږدې په موټر کې چاودون کې تو کې چاودل کیږي. ویل کیږي چې بریدکون کې پام دی موټر کې روختون ته ننوتل. امروز یک حادثه شد تا فعلا دوامدار کار میکنن تا 12 نفر گرفتیم. اول رسیده واقعه باش والا چه کلا دیده نراجق شما ما در زن سر حد سوایه چه 50% کیگه چه زما پا دی معامله که ستاجران مسئولی دی وست ستاجر پا داخلی دو که دی زکره تا د دغه روغتون هر لوري ته امنیتي کمرې لګول شوې دي او د خوندیتوب سخت تدابیر هم موجود و. پښتنه د سیواش
استخباراتی او کشپی او د امنیت مسولینو سره مش پښتنه ده او دغه ډاکټر په مقرری کې د چا امضا ده د دې ډاکټر په ضمانت کې د چا ضمانت کړی د دې ډاکټر دلته راوسی په داسې مهم ځای کې مقرره کړی په لومړي سر کې د بریدکوونکو شمیر 15 تنه بلل شوی وو خو د راپورټونو له مخې د بریدګرو شمیر کابل استنه وو د دې پیښې څرنګوالی د څېړلو په حال کې دی او له دغه برید وروسته 423 روغتون پوځي بڼه خپله کړې ده عبدالغفار داوی د آیل شرکت ګروپ مسؤول او د کابل بانک پخوانی ونډوال د لوی څارنوالۍ لوری ونیول شو یو سرچینې ویلي دي چې ښاغلی داوی لس ورځې وړاندې د لوی څارنوالۍ له لوري ممنوع الخروج شوی و او نن د دغې ستونزې د هواري لپاره لوی څارنوالۍ ته تللی و چې هلته له اداري فساد سره د مبارزې د عدلي او قضایي مرکز له لوري د تیلو په قراردادونو کې د لسګونه میلیونه پیسو اختلاس په تور ونیول شو او د څرخي پله زندان ته واستول شو عبدالغفار داوی په ناروی کې د افغان سفیر شکریه بارکزی خاوند او د کابل بانک پخوانی ونډوال دی د بلخ والي عطا محمد نور عبدالله عبدالله د خپلو متحدینو د غوښتنو په پوره کولو کې په ناتواني تورنوي او په ولسمشرۍ ټاکنو کې له عبدالله عبدالله نه د خپل ملاتړ په خاطر له خلکو او خپلو سیاسي دوستانو نه بخښنه غواړي د بلخ والي عطا محمد نور چې د مارشال محمد قسیم د دریم تلین په مراسمو کې وینا کوله وایي چې له دې وروسته له عبدالله عبدالله سره یې مخه ښه کړې او له هغه سره به هیڅ ډول سیاسي مرسته ونه کړي د بلخ والي عطا محمد نور په دغه غونډه کې له کسانو چې په ولسمشرۍ ټاکنو کې له عبدالله عبدالله څخه ملاتړ ته هڅولي وه بخښنه غواړي از همه خانواده معذرت میخوایم و از همه متحدین سیاسی که ما نتونستیم درستر به حقشان برسانیم از اینا معذرت میخوایم نوموړی ټینګار کوي اجرایي رئیس نتوانېدلی چې د دوی غوښتنې پوره او له حقونو یې ملاتړ وکړي بعد از دو سال و چند ماه از تصامین سیاسی تیم ودا کردیم گفتیم که تو نمیتونی آنچه را که ملت میخواهد مسئولیتش به شانه های خود حمل کنی و به سرمنزل مقصود برسانی این توانایی در وجود تو دیده نمیشه ما نمیخواهیم آنچه را که تو نمیتونی تحقق بدی با حمایت میلیونی ما پس با تو ودا میکنیم بهتر است که ما خط سیاسی خود را جدا بکنیم عطا محمد نور د ولسمشرۍ ټاکنو په دوو پړاوونو کې د عبدالله عبدالله له اصلي او پیاوړو ملاتړو څخه و اجرایي رئیس تر اوسه د دغو څرګندونو په غبرګون کې څه ندي ویلي تبعات این تنش ها به نفع هیچ طرفی نیست مردم علاقمند تفاهم هستند مردم دوست دارند که تیم قوی و حکومت وحدت ملی منسجم و فراگیر داشته باشند نه ای که در ساختارهای کوچک اینا تقسیم شوند ولی این به این معنی نیست که در حقیقت گذشت و صبر به حد برسه که کوتاهی و کمکاری سبب شود که در حقیقت ملت از هم بپاشانه د بلخ والي له حکومت سره د خپلو خبرو په اړه وایي نوموړی د جمعیت اسلامي په استازیتوب له ولسمشر سره خبرې کوي او څو اونۍ وروسته به د دغو خبرو پایلې روښانه شي د پکتیا په جانیخیلو ولسوالۍ کې د کروماټو قیمتي ډبرو کان د وسلوالو طالبانو په لاس کې دی د جانیخیلو ولسوال د دې خبر په تایید سره وایي چې د وسلوالو طالبانو لخوا د کروماټو قیمتي تیږو کان په غیر فني توګه استیل کیږي او دولت په دې سیمه کوم واک نه لري په همدې حال کې د جانیخیلو اوسیدونکو وایي چې د دې ولسوالۍ ختن سیمه کې یادکان موقعیت لري دا د پکتیا ولایت جانیخیلو سرحدي ولسوالۍ ده د دې ولسوالۍ ولسوال وایي د کرمایټو قیمتي ډبرو کان د کلونو راهیسې د وسلوالو طالبانو په لاس کې دی په دې استقامت په خدان کې ده هغه قیمتي تیږه د هغه دوی په لاس کې ده د جانیخیلو ولسوالۍ اوسیدونکو وایي چې د ځایي خلکو په مرسته وسلوال طالبان د کرمایټو قیمتي ډبرو کان په قچاقي لارو پاکستان ته لیږدوي په هغه ځای باندې مخالفین مسلط دي او ورسره د بعضې قومونو چې هغه د مخالفینو سره لوس لري د هغو په همکارۍ خرجوي د خدانګې بیلې په هغه ساحه کې طالبان یې وباسي پاکستان ده په همدې حال کې د پکتیا والی هم مني چې د کرمایټو قیمتي ډبرو کان د وسلوالو طالبانو په لاس کې دی او ملي پانګې ته زیان رسوي خو د کان د بیرته نیولو لپاره د دې ولایت والی څه نه وایي ملي ګټو پورې تړلې وي د ملي ګټو دپاره وي هغه د دولت دپاره وي هغه صحیح ده نور چې هر څوک وي هغه که استفاده کوي غیر مشروع
هغه واقعا مجرم دی. د معلوماتو لمخې وسلوالو طالبانو د کرمایټو قیمتي ډبروکان د کندنو قرارداد یوې پاکستانی کمپنۍ سره ټند په 6000 کل داری کړی. د پکتیا په جنخیل ولسوالۍ کې د قیمتي تیګو کان د وسلوالو طالبانو په لاس کې دی. د دې ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې وسلوال طالبان شاوخوا سیمو کې حاکمیت لري او دغه کان په قچاقي توګه باندې پاکستان ته لیږدوي. عبدالحق عمری، طلوع نیوز، جانخیل ولسوالۍ، پکتیا. دا ولسی جرګې رئیس د نامنیو زیاتېدل او له دغو پیښو څخه د مخنیوي په برخه کې د حکومت کمزورتیا د شرم وړ بولي. د ولسی جرګې مشر وایي چې حکومت د خپلو لویو متحدو هیوادونو لکه امریکا په ګډون نه دی توانېدل چې د ناامنیو مخنیوی وکړي. آخوا د دغې جرګې یو شمیر غړي هڅه کوي چې د امنیتي ادارو د چارواکو د استعضا لپاره لاسلیکونه راټول کړي. په هیواد کې د ناامنیو پراختیا او همداراز پر لوی پوځي روغتون د چهارشنبې ورځې مرګونی برید د دوشنبې په ورځ د ولسي جرګې د غړو د خبرو چورلس و. که چیرې زه د دفاع وزیر پر ځای وای یا د ملي امنیت رئیس پر ځای وای او یا د کورنۍ چارو وزیر پر ځای وای، به پرونۍ پیښه چې په د 400 بستر پوش افغانانې وشوه ما به استعفا کوله. وزیر صاحب دفاع افغانستان 24 ساعت خو هستن و ما که ته وکیل صاحبا شرط بسته میکنم که اگر در یک بوجی پرتین وزیر صاحب دفاع را و ازیجا بگیرینش سبا روز در یک کشور دیگه بوجی را سر شواز کنین خواد فامید که ما یک کشور دیگه بدون پاسپورت و بدون ویزه مرا آوردن. دغه استازی د هیواد د امنیت په ټینګښت کې د حکومتي مرشانو پروګرامونه کمزوري بولی. حکومت وحدت ملی در کنارشان حامیان بین المللی ما در رأس امریکا با امضای موافقتنامه امنیتی و موافقتنامه استراتژیک دوستی با افغانستان متاسفانه امروز از افغانستان دفاع کرده نمیتونند و کوتاه آمدن نهایت شرم‌آور است. آیا منتظر میمانید که چند شفاخانه به شمول تالار شورای ملی و یا دفتر رئیس جمهور و خود رئیس جمهور را بزنن سلاخی بکنن بعد بیایید بگید که این بزرگوارا رو ما استیضاح میکنیم؟ رأی علنی بدیم به سلب صلاحیت کسانی که واقعا با خون ملت در نتیجه غفلت و ناتوانی بازی کردند. په دغه ناسته کې د امنیتي ادارو له مسؤلینو سره د چلند د څرنګوالي په اړه بیلابیل نظرونه مطرح کیږي. استیضاح هم دیدیم و میفهمیم که بالاخره کسانی که کاسه داختر از آش هستند باز چی خواهد شد. همونطور که جناب شما گفتین سنگی را که واقعا نمیتونیم برداریم ما باید عملی کار کنیم، یعنی واقع بینانه کار کنیم. من این پارلمان را میشناسم، هیئت میره با وزیر دفاع گپ میزنه میگه برادر ما معاون بساز، بعد میره با وزیر داخله گپ میزنه قماندان بساز، بعد به رئیس امنیت میگه پیسه برای ما بدی. کدام پارلمان هستین؟ د دوشنبه په غونډه کې د امنیتي مسؤلینو د استیضاح لپاره د ولسي جرګې د غړو د لاسلیکونو راټولول پیل شول. خو د غونډې په پای کې روښانه شوه چې د امنیتي ادارو د مسؤلینو د استیضاح لپاره یو بل لاسلیک ته هم اړتیا ده. د ولسي جرګې غړي وایي د لاسلیکونو د راټولولو بهیر به دوام وکړي څو د استیضاح لپاره معیار برابر شي. لویه څارنوالي په تېر یوه کال کې له 34000 څخه د زیاتو دوسیو له څېړلو خبر ورکوي. د دې ادارې ویاند وایي چې له دغې ډلې 12000 دوسیې په بشپړ ډول څېړل شوي دي او محکمو ته هم لیږل شوي دي. د دغې ادارې په وینا اداري فساد سره د مبارزې عدلي او قضایي مرکز اوس مهال 18 دوسیې باندې کار روان کړی دی. د لوی څارنوالۍ د رپورټ له مخې د روان کال له پیل راهیسې 9492 دوسیې د استناف محکمې لخوا څېړل شوي، 1314 دوسیې ساتل شوي او څه د پاسه 15000 نورې دوسیې د دغې ادارې لخوا د څېړلو په حال کې دي. این مرکز څارنوالۍ اختصاصي مرکز عدلي و قضایي تا هنوز دانسته یا قضایی که در سال 1395 از زمان ایجاد و آغاز کارش تا امروز تحت کارش قرار گرفته 67 قضیه بوده، از جمله جرایم سنگین فساد اداری. در پیوند یا در ارتباط به ای 67 قضیه 44 نفر تحت توقیف قرار دارند. د اداري فساد د 432 څېړل د لوی څارنوالۍ لاسته راوړنه بلل کېږي. په داسې حال کې چې د فساد تر ټولو لویې دوسیې د ښار جوړولو، ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو د دوسیو څېړل بلل کېږي چې لویه څارنوالۍ وایي هغه تخنیکي پلاوی چې د مخابراتو د وزیر فساد یې څېړلی په دې وروستیو کې خپلې څېړنې دغې ادارې ته سپارلې دي. اخیرا یعنی در چند روز اخیر ما امو نظر هیئت تخنیکی را بگوییم یا امو فنی را که قبلا از طرف مقام ریاست جمهوری به خاطر امو بررسی های مسلکیشان توضیح شده بود
دریافت کردیم، یعنی رسما به اداره لوی سارنوالی او معاصرت ورزیده. شما میفهمین که بررسی قضیه که در او متهم یا مظنونش به سطح وزرا باشه، قانون تشکیل و صلاحیت محاکم خاص در قسمت از او صراحت داره. او تحت یک کمیته از اعضای مجرب اداره سارنوالی تحت رهبری خود جلالت ماب لوی سارنوالی کشور او به پیش برده میشه. درویش دولتی چارواکو هم په تیر یو وکال کې خپل شتمنۍ له اداري فساد سره د مبارزې په اړه اداره کې نه دي ثبت کړي او له قانوني چلند سره د مخامخ کېدو په اړه د دغې ادارې خبرداریو ته پام نه دی کړی. تا هنوز 23 تن فرم دارایی هایشان برای ما نرسیده است، دارایی هایشان را ثبت نکردند که شامل والی ها و اعضای معین ها و رؤسای عمومی وزارتخانه و ادارات دولتی می باشد. د عدلیه وزارت هم په کابل کې د 14000 جریبه او په ولایتونو کې د 4000 جریبه ځمکو د غصب مخنیوي او همدارس په رسمي جریده کې د څه د پاسه نوي قوانینو توشه د دغې ادارې د تیر یو کال فعالیتونه بولي. دغه اداره وایي د ماشومانو د اصلاح او روزنې په مرکزونو کې 168 ماشومان بندیان دي چې ډیری یې کورني امنیت ته د ګواښ په جرم بندیان شوي دي. د خبرونو دوام تر لنډې دمې وروسته. د خبرونو دوام. اجرایی رئیس په هیواد کې د بیان د ازادۍ په غښتلتیا او د رسنیو په ازادۍ باندې ټینګار کوي. عبدالله عبدالله د اطلاعاتو او کلتور وزارت د دوه مرستیالانو د معرفي کولو په مراسمو کې د بیان ازادۍ د تیرې یوې نیمې لسیزې تر ټولو لویه لاسته راوړنه وبلله او د خبریالانو ستونزو ته د رسیدنې په برخه کې د حکومت په ټینګ اراده باندې ټینګار کوي. د اطلاعاتو او کلتور وزارت د نشراتو پخوانی مرستیال سیده مژگان مستوفی د دغه وزارت د مالی اداري او ګرځندوی د مرستیالې او د اجرایي رئیس سلاکار سید آقا فاضل سنچارکی د نوموړي وزارت د نشراتي موین په توګه کار پیل کړ. اجرایي رئیس د دغو مرستیالانو د معرفي کولو په مراسمو کې د بیان د ازادۍ پر خوندیتوب او د هیواد په کلتوري برخو کې د ستونزو پر اواري ټینګار کوي. آزادی بیان یکی از دستاوردهای حکومت وحدت ملی و جمهوری اسلامی افغانستان بوده تا 15 سال گذشته. حفظ دستاوردها و قانونمند شدن آزادی بیان و مسئولیت پذیری از طرف از لحاظ آزادی بیان و تقویت روحی وحدت ملی، اینا مسائل است که توقع داریم در بالای آنچه در گذشته کار صورت گرفته قدم های فراتر هم ای تیم و به همکاری همه شما همکاران در ای اداره برداشته بتانیم. د اطلاعات او کلتور وزارت نشراتی مرستیال در رسانه و پروراندی در انگوان مدی کول خپل کاری نمری توب کنید. دولت جمهوری اسلامی افغانستان مکلفیت داره که آزادی بیان حمایت کنه، تقویت کنه و تضمین کنه. انشالله در راستای بخشای کاری که امدفعه بر ما سپرده شده مثل گذشته بتانم که از تمام توان خود استفاده کنم. خود اطلاعات و کلتور وزارت ده حکومت لک پامدرنه ده دغه وزارت پر وړاندې جدی ستونزه بلل کیږي. د ملي بودیجې 0.2% د سکتور ته ورکول کیږي، یعنی په زرو افغانیو کې د ملي بودیجې 2 افغانۍ اطلاعات، فرهنګ، ځوانان او ګرځندوی ته ورکول کیږي. په داسې حال کې چې اوسنۍ جګړه کې یو مهم عنصر رواني او تبلیغاتي جګړه هم ده. اجرایی رئیس په داسې حال کې په هیواد کې د کلتوري وضعیت پر ښه کولو ټینګار کوي چې دغه وزارت له څو میاشتو راهیسې د سرپرستانو لخوا اداره کیږي. که څه هم تمه کیږي چې د حکومت مشان په اطلاعاتو او کلتور وزارت کې سرپرستۍ ته د پایټکی کیږدي، خو ولسمشر غني تیره اونۍ محمد رسول باوري د نوموړي وزارت د سرپرست په توګه معرفي کړ. نور خبرونه هم لرو خو تر لنډې دمې وروسته. بیا هم ښه راغلاست. اجرایی رئیس په ټاکلي وخت د ټاکنو په ترسره کېدو او په برېښنایي کېدو باندې د حکومت په ژمنې د عملي کېدو باندې ټینګار کوي. عبدالله عبدالله وایي چې په ټاکنو کې د نوې ټکنالوژۍ کارول به د دغې پروسې پر روڼوالي باندې د اعتبار په زیاتولو کې مرسته وکړي. آخوا په ټاکنو د څار بنسټونه د ټاکنو ترسره کول او د ټاکنو برېښنایي کول په دغې بهیر کې
لاساسی ارتیاو چخه بولی. د برېښنایي تذکیرو د ویشلو لپاره د حکومت د هڅو په لړ کې اوس اجرایي رئیس د ټاکنې سیستم د پرمختګ لپاره د پلانونو خبره کوي. امیدوار هستیم که استفاده از تکنولوژی از یک طرف در انجام بمانقی انتخابات ما را کمک کنه، از طرف دیگر در ایجاد اعتماد بیشتر در بین مردم و اعاده اعتماد برای نظام انتخاباتی مفید واقع شود. پر تاکنو چارون که اداره هم ده دغه بهیر پر ترسره کولو که ده نوی تکنالوژی کارول اغیزمن بولیم. برښنایي پیژندپاڼې د افغانستان د راتلونکو ټاکنو په روڼتوب کې ارزښتناکه بلل کیږي، اما په ټول افغانستان کې ویش څه ستونزمن کار دی. له بلې خوا د برښنایي تذکیرو زر تر زره ویشل د ټاکنو پر برښنایي کولو کې اساسي اړتیا بلل کیږي. الکترونیکي تذکرې که چیرې توضیح کیږي نو دا کابو پنځو نه تر اوو یا تر لسو کلونو پورې وخت نیسي، نو طبعا نشو کولی چې د دې دپاره انتخابات موږ شاته واچوو او موږ بیا هم لاړ شو غیر قانونیت خواته او د مشروعیت بحران خواته. پر لسګونو نورو ژمنو سربیره ټاکنیز اصلاحات او د برښنایي تذکیرو ویشل د ملي یووالي حکومت له مهمو ژمنو څخه دي، خو د حکومت مشران د خپلو ژمنو د عملي کولو د ځنډېدو له امله تل له نیوکو سره مخامخ دي. اوس هم لنډه دمه لرو. بیا هم خر اخلاص د کابل ژوبڼ په افغانستان کې یو له مهمو ځایونو او همداشان یو له ښکلو تفریح ځایونو څخه دی چې پکې بیلابیل مرغان او ژوي ساتل کیږي، خو هغه یو شمیر مرغان او ژوي چې ډیر لیدونکي درلودل د مختلفو لاملونو په ځانګړې توګه د ناروغیو له امله له منځه تللي دي. د کابل ژوبڼ داسې ځای دی چې هره ورځ ډیر کسان ترې لیدنه کوي. په دغه بڼ کې ډول ډول ژوي او مرغان ساتل کیږي تر څو خلک ترې لیدنه وکړي. په ژمي کې دا بڼ بل ډول انځور لري. 92 نوه حیوان و پرنده و خزنده و ماهی داشت که اکثریتش از جغرافیه افغانستان بود و اکثریت توریست های بین المللی هم که می آمد خوب بود در یک مرکز می تانست حیوانات و پرنده و خزنده افغانستان می دید. د دغه بڼ د بیزوګانو برخه تر ټولو لیدونکې څانګه ده، خو د ژمي د یخنۍ له امله هغوی هم چوپتیا غوره کړي، ځکه د دغو بیزوګانو لپاره د مناسب ځای نشتوالی لویه ستونزه ده. قافله پیشرفتی دنیا که در بخش اعتیوش کار میکنن مستقیما روابط داریم. دی باغوش از بلک لیست ها یعنی خلاص است. دو عضویت بین المللی داره که همه روزه با ایشان به تماس هستیم. خرسند دغه بڼ ډېر پخوانی ژوي دي، تر څنګ سویان، شغالان، رنګه پسونه، مارکوپولو غرڅه او بوکام لرونکي وخان د خلکو پام ځان ته اړوي. په بدخشان ولایت کې د واورې د ښویېدو له امله اته تنه وژل شوي او اته تنه نور ژوبل شوي دي. دا بدخشان ځایي چارواکي وایي چې دغه پیښه تېره شپه د دغه ولایت په شهر بزرګ ولسوالۍ کې د زیاتې واورې د ورېدو له امله رامنځته شوې ده. آخوا د بدخشان ولایتي شورا وایي چې په دغه پیښه کې د څلورو تنو ټپیانو روغتیایي حالت د اندېښنې وړ دی. په دې سره په لمر تلویزیون کې زموږ خبرونه په همدې ځای باندې پای ته رسېږي. د دې خبر راپور په طلوع نیوز نړیواله شبکه کې. مشهوره خبره ده چې وایي د کب لومړۍ نیمایي ژمی او دویمه نیمایي یې پسرلی دی. خو روان ژمي د بدخشان اوسیدونکو ته ډیر زیان نه ورسول. د کب په شلمه نیټه هم په بدخشان کې سخته واوره وشوه. د دې ولایت په شهر بزرګ ولسوالۍ کې د واورې د ښویېدو له امله اته تنه مړه او اته نور ټپیان شول. گزارشات رسمی که بر ما تا هنوز رسیده 8 نفر شهید داریم و 8 نفر زخمی، از جمله 4 نفر زخمی ها زخمش سطحی است که اونا با یک تداعی ضربه رخصت شدن. تیم مدد رسانی یا کمک رسانی را تحت سرپرستی ولسوال ما با ساها روان کردیم. امروز بر از نو کمک صورت میگیره و متاسفانه که همی حادثه دیروز رخ داد. د بدخشان ولایتي شورا وایي څلور تنه د کومه په حال کې دي او خبرداری ورکوي که دوی ته پاملرنه ونه شي ښایي چې ژوند له لاسه ورکړي. عاجل به ورسه شهدا به زخمی که در حادثه مجروح گردیدن
با اونا همکاری لازم صورت بگیره، کمک به موقع صورت بگیره. اینا باید یک برنامه استراتژیک و دراز مدت داشته باشند تا افرادی که در نقاط آسیب پذیر زندگی میکنن اونا را به جای امن مسکن گزین بکنن، که اگر از این طریق صورت نگیره کمکات به نقاط دوردست، به ولسوالی دوردست، متاسفانه این حوادث بیشتر متضرر میکنه مردم بدخشان و بیشتر تلفات بیشتر میشه. په بدخشان کې پروان ژمی کې د واورو د خویدو په پیښو کې کابو څلوېښت تنه مړه او څه د پاسه څلوېښت نور ټپیان شوي او سلګونه کورونه وران شوي دي. د دغو واورو له امله د نوموړي ولایت د څوارلسو ولسوالیو لارې د پسرلي تر درې نیمې میاشتې پورې تړل شوي دي. د پلخمري ښار اوسېدونکو د دغه ښار تر ټولو ناپاکه کوڅه د یو مدني حرکت په درشل کې د پلخمري د ښاروالۍ په نوم ونوموله. دوی د دغې ښار ښاروال د ښار په پاکولو کې په بې پروایی تورن کړ. آخوا د پلخمري ښاروال وایي تر هغه چې له دوی سره خلک مرسته ونه کړي دغه ښار به له خځلو پاک نه شي. د ښاروال په نوم کوڅه تر ټولو ککړه سیمه. د پلخمري د دې برخې اوسېدونکي وایي له ډېرو کلونو راهیسې کوڅه له کثافاتو ډکه ده، خو ښاروالۍ ورته پاملرنه نه ده کړې. دوی وایي دغه کوڅه یې د پلخمري د ښاروال سفر محمد سفر په نوم نومولې ده. یک دفعه نشده که یک دفعه یک موتر خاک، یک موتر جغل دیجا پرتن، ما بسیار با مشکل مواجه هستیم. حولات ها از این کوچه رفته را گشت و گذار کرده نمیتونند، سیاسر ها از این کوچه گشت و گذار کرده نمیتونند. شخص والی سر که آمده باید سفر ماده سفر را پیش خود از حاضر بسازه و برش بگه کچه را کوچه نجاری و کوچه بسیار کدیری بایر قمه. دوی لخاروال چه غالی دیگه سنجی تا پامدر نوکری. شوروا بهش پیش خانهش به دست ان تو کواخانه و پخته کرد کرده که خانه خودش من تاری که ایجا نمیتونه. لا بلی خدا پلی خمری خارول وای ده خار ده دی برخی پاکول پا دوی پوری اڑن لری. کوچه نجاری محل جا و ملکیت مربوط نساجی میشه. ای سالا به این طرف مربوط نساجی بوده و او ساحه را نساجی به مردم کرا داده، ریاست محترم نساجی کرا داده، اوایی چه ریاست محترم نساجی بالا میکنه. پس او که اواز جا بالا میکنه باید خدمات هم عرضه بکنه. دا څوم ځل دی چې د پلخمري اوسیدونکي د دغه ښار د ښاروال د ناتوانۍ په اعتراض کې مدني حرکتونه کوي. بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. په موسل ښار کې به ټول داعش جنګیالي ووژل شي. د امریکا متحده ایالتونه وایي چې عراقي ځواکونو په موسل ښار کې داعش جنګیالیو د تیښتې ټولې لارې او د دغې جنګیالي یې اوس محاصره کړي دي. لا داعش ډلې سره د نړیوال ائتلاف لپاره د امریکا استول شوی استازی وایي چې په سوریه عراق کې د داعش ډلې 130 تنه مشران وژل شوي دي. د موسل ښار له لویدیځ نه لا هم د چاودنو او ډزو غږونه اورېدل کېږي. عراقي ځواکونه پر هغې جګړې بوخت دي چې تمه کېږي په موسل او د عراق په نورو سیمو کې د داعش ډلې د له منځه تلو لامل شي. دایشان بند پاتې دي. همدا تېره شپه د عراق د پوځ ځواکونو د موسل په شمال لویدیځ کې وروستۍ لاره هم وتړله. د داعش تر بشپړ له منځه تلو پورې کم وخت پاتې دی، خو نه غواړو کېدونکو جګړو ته په کمه سترګه وګورو. هیڅوک نه پوهېږي چې عراقي ځواکونه به څه وخت وکړای شي دغه عملیات پای ته ورسوي. د داعش ضد د نړیوالې ټلوالې لپاره د امریکا متحدو ایالتونو ځانګړی استازی له دې ډلې سره په جګړه کې د هوایي بریدونو رول ډېر اغېزمن بولي. We have killed 180 leaders from ISIS. موږ د دې ډلې د مشر ابوبکر البغدادي د نږدې ټولو مرستلانو په ګډون د داعش ډلې 130 غړي وژلي دي. د جګړې وزیر، د اطلاعاتو وزیر، د اقتصاد وزیر، د تیلو او ګازو وزیر او دغه راز د داعش د بهرنیو عملیاتو په برخه کې د بغدادي مرستیال محمد العدناني، یعنی هغه کس چې د بروکسل او پاریس په ګډون په ټوله نړۍ کې بریدونه پلان کړي وه، وژل شوی دی. دا په داسې حال کې ده چې په موسل کې د عراقي ځواکونو له پرمختګ سره هممهاله هره ورځ د عراق د کورنیو بې ځایه شویو شمېر زیاتېږي. د ملګرو ملتونو سازمان وایي چې دغو بې ځایه شویو ته د مرستو رسولو لپاره میلیونونو ډالرو ته اړتیا ده. په تېر میلادي کال کې په سوریه کې لا 650 زیات ماشومان وژل شوي دي. د ملګرو ملتونو د ماشومانو صندوق تېر 2016 میلادي کال د سوریې د ماشومانو لپاره تر ټولو مرګونی کال بولي، چې په دغه کال کې په سوریه کې د اوسېدلو د کورونو په ګډون ښوونځي، روغتونونه او د ماشومانو د ساتیریو ځایونه په جګړو کې د ښکېلو لورو لخوا په نښه شوي دي.
دا جرمنی پارلمان دا دغه هیواد له حکومت نه غواړي چې د ترکیې په انجرلیک ښار کې د دوی میش سرتیری دی راوباسي. دوی د ترکیې، جرمنی او هالینډ ترمنځ د وروستیو ناندریو د زیاتېدو په غبرګون کې وایي چې اوس په ترکیه کې د جرمني سرتیرو ژوند خوندي نه دی. په چین کې شپاړس جوړو ښځې او خاوندانو په رنګونو بالونونو کې خپل د واده مراسم ترسره کړل. دوی وایي له دې عمله چې د دوی د واده مراسم په جوړونو کې پاتې شي، نو یې غوښتل چې خپل د واده مراسم دا ډول ترسره کړي. دا یهودانو د رخصتیو کلنی مراسم په اسرائیلو کې په ځانګړو مراسمو سره ولمانځل شول. په دغو مراسمو کې د ډونالډ ټرمپ مجسمه د نورو مجسمو سره یو ځای نندارې ته وړاندې شوه. اقتصادی خبرونو ته ښه راغلاست. د افغانستان او پاکستان ترمنځ د لارې په تړل کېدو په قاچاقي ډول افغانستان ته د پاکستاني توکو راوړل درې برابره زیات شوي دي. د سوداګرۍ او صنایعو خونی مسؤلین وایي چې اوس مهال د پاکستاني توکو یو زیاته برخه په قاچاقي لارو د هیواد بازارونو ته راوړل کېږي. اخوا د کابل کار د تازه میوو یو شمیر پلورونکي وایي چې د لارې په تړل کېدو سربیره بیا هم اوس هره ورځ کابو 15 موټره مالټې د هیواد بازارونو ته واردېږي. د سوداګرۍ او صنایعو خونه د هیواد بازارونو ته د پاکستاني توکو د قاچاق پر زیاتېدو د اندېښنې په څرګندولو سره وایي دغه توکي له ګمرکي تعرفې پرته واردېږي او د هیواد په بازارونو کې تر معمولي بیې څلور برابره لوړ پلورل کېږي. دوی وایي چې اوسمهال د کرښې په غاړه کې تر 500 زیات د افغانستان له توکو ډک موټر ولاړ دي، خو پاکستاني توکي له قاچاقي لارو هیواد ته راوارېدېږي. از منطقه کنر و از منطقه اطراف ترخم و سپین بولدک از اینجا که یعنی این روز به روز رو به افزایش هسته که به شکل غیر قانونی نه محصول میشه و نه مالیاتش پرداخت میشه، این داخل مارکت میشه. د افغانستان او پاکستان د سوداګرۍ د ګډې خونې د معلوماتو له مخې اوس مهال پاکستان ته څیرمه د افغانستان په اتو ولایتونو کې شاوخوا شل قاچاقي لارې شته چې ډیری دغه پاکستاني توکي له دغو لارو د هیواد بازارونو ته واردېږي. پاکستانی اموال خصوصا د بوره، د خوراکي موادو، د غړو او د نورو هغه اجناسو دوایی، طبي دوایی در ډېر زیات قاچاق کېږي افغانستان ته. آخوا د پلازمینې د میوو په بازارونو کې یو شمېر سوداګر وایي اوس مهال د ورځې 15 موټره پاکستاني کینو دغه بازار ته واردېږي. ستر منګلي طرف است، منطقه جلال آباد است، د مورو سر شتر او اسپا میباس با اینکه مهد داکسنا یک سیته است. باز از اون پایین موتره کلان بار میشه می مارکت مویش پایین میشه. سو با پاکستان که اخلی 200 روپی خلید در بندر ندی خراری دخکی او کنو کم شوی دون جگی گی. خود سوداگری و صنایع وزارت پدی تراو دست چی بایی؟ قاچاق او سبب فرار مالیه میشه و سبب کاهش عواید افغانستان میشه و به دلیل از اینکه غیر قانونی هست از استاندارد از هم به هیچ نهاد نمیتونه کار تضمین کنه، کالاهای بی کیفیت وارد افغانستان میشه. د سوداګرۍ او صنایعو خونی مسئولین وایي تر اوسه د لارو د اوسنیو ستونزو د اواري لپاره حکومت کوم کار نه دی کړی. د اوبو او برېښنا وزارت په راتلونکو نږدې وختونو کې د کمال خان د برېښنا بند د درېیمې وروستۍ برخې د کار له پیلېدو نه خبر ورکوي. د دغې وزارت مرستیال وایي چې له دغې برېښنا بند د درېیمې برخې دا جوړولې چارې اتاو یا میلیونه ډالرو په ارزښت یو افغاني ترکی شرکت ته سپارل شوې دي چې په جوړېدلو سره به یې په نیمروز ولایت کې 150,000 هکتاره کرنیزه ځمکه خړوبه شي.
د کمال خان د اوبو بند درې می برخې کار په داسې حال کې پیلېږي چې د نیمروز ولایت اوسیدونکو د کروندو لپاره د اوبو د کموالي له جدي ستونزو سره مخ شوي دي. د اوبو او برېښنا وزارت مرستیال را روان لمریز کال د بندونو د جوړولو کال بولي وایي د کمال خان بند په جوړېدو سره به په دغه بند کې 9 میګاوټه برېښنا هم تولید کړای شي. چیز پیسی امارات کمک وعده کردن، چیز پیسی خود دولت است و چیز پیسیش از جامعه جهانی از کمک هایی که در برسل تعهد داشته است. وزارت مالیه با مقصد پولیش منظور ساخته است، پولیش وزارت مالیه هم میتن. آخوا در کرنی در برخی یاش میکر پوان وی په نیمروز او ورچیرمه ولایتونو کې د ورښتونو کموالي ته په پام سره د اوبو د بندونو جوړیدل پر ځای اقتصاد ښه اغېز لرلی شي. دوی وایي چې حکومت باید د اوبو له شته فرصتونو د هیوادوالو د ژوندانه د ښه والي لپاره ګټه واخلي. توسط اعمار بندهای آبگردان ما میتونیم از امو اراضی وسیع لامزروی که تا حال نسبت عدم موجودیت آب ما از پیش از او استفاده کرده نتانسته بودیم آلو را تحت کشت بیاریم. برعلاوی از این که ما ساحات وسیع را تحت کشت بیاریم، سطح آبهای زیرزمینی خود توسط اعمار بندهای آبگردان تقویه کرده میتونیم. د کمال خان بند درې می برخې په جوړېدو سره به په دغه بند کې 55 میلیونه متر مکعب اوبه زیرمه شي. د کرنې او اوبو لګولو وزارت چارواکي وایي د دغه بند له جوړېدو سره به هممهاله په دغه بند کې د اوبو رسونې د شبکې د جوړېدو چارې هم پیل شي. په هرات ولایت کې د قالینو اوبدلو صنعت مخ په ځوړ دی. د هرات ولایت یو شمېر قالین اوبدونکي وایي چې د کورنیو قالینو لپاره د بازارونو نشتون د دې لامل شوی تر څو په دغه ولایت کې ډیری د قالینو د اوبدلو کارخونې له ځوړ سره مخ شي. اخوا د هرات ولایت یو شمېر قالین پلورونکي وایي چې له څه مودې را په دې خوا د قالینو لپاره مناسب بازار نشته او دوی هم نشي کولی چې د هیواد نه د باندې د قالینو لپاره بازار موندنه وکړي. په هرات کې د غالیو اوبدل تاریخي مخینه لري، خو اوسمهال په دغه ولایت کې دا صنعت له زیاتو ستونزو سره مخامخ دی. د هرات ولایت ګڼ شمېر غالۍ اوبدونکي چې تر دې وړاندې د غالیو د اوبدنې شخصي کارخونې لرلې او هره میاشتې څو غالۍ بازارونو ته وړاندې کېدې، اوسمهال په لاس ګټې یا مزد سره کار کوي. کشور ما که بیا از جنگ و ته دولت هنده داره که مثلا قالین از ما بتونه خریده مثلا صادر کنه خود به دغه جو روز دو نیم ساعت ولی مثلا 4-5 نفر کار کنیم تا یه قالین به مدت 4-5 ماه تمام شه. اخو د هرات ولایت د غالیو یو شمېر پلورونکي وایي اوس مهال د افغاني غالیو د پلور ځای وارداتي غالیو نیولی دی. از یې کار کمی مردم همی دست خور از می کار نکشم از صنعت دیرینی مونه و از روی همی قالین مثلا مارکتو قالین تیار کنم همی بافنده ها همی اینو که همی کار میکنم همینا پشتیبانی کنم به همینا کمک بکنم که تنها چیز صنعتی که افغانستان داره فعلا همی قالینه و ای هم امکان داره که ما اول با همین سرمایه و همین دیکون 3 ماه 4 ماه که دستلاف هم نکرد، یعنی دستلاف بیمونه که یک چیز نفروختم که د هرات د غالیو د صنایعو خاوندان حکومت او مرستندوی ادارې د غالیو د صنعت د زوړ لامل بولي وایي په وروستیو کلونو کې حکومت د دغه صنعت د ښه والي لپاره هیڅ نه دي کړي. د اقتصاد د عالي شورا د پریکړې په اساس د میرمنو لپاره به د سوداګرۍ او صنایعو ځانګړي خونه پرانیستل شي. یو شمېر سوداګری میرمنې د اقتصاد د عالي شورا له دې پریکړې په هرکلي سره وایي چې حکومت باید د میرمنو اقتصادي بساینې لپاره هڅه وکړي. اخوا د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي چې د میرمنو لپاره به د سوداګرۍ او صنایعو خونه د یو ازمایښتي پروګرام په اساس رامنځته شي. په هیواد کې د ښځو د ظرفیت جوړونې لپاره د مناسبو کړنلارو نشتوالی او په هیواد کې د سوداګرو میرمنو له کار نه ملاتړ هغه لاملونه دي چې د اقتصاد عالي شورا یې له امله د ښځو د سوداګرۍ او صنایعو د خونې د جوړېدو پریکړه کړې ده. یو شمېر سوداګري میرمنې د حکومت د دغه کار ستاینه کوي، خو وایي د میرمنو د پانګونو د ملاتړ لپاره دې روښانه پروګرامونه طرحه کړای شي. و قسمت توانمندسازی زنان دولت ما باید کارهای بنیادی را انجام بده. ما خودم کارخانه یعنی فابریکی تولیدی دارم که امی رقم فابریکا را باید رشد بده، بزرگتر بسازه و کارهای بنیادی زیاد صورت بگیره که اونا امی تولیدات در خود داخل خود افغانستان داشته باشیم. خود سوداګری او صنایع خونه وای حکومت باید سوداګرو میرمنو د ستونزو د اولی لپاره هڅې وکړي. تشویش نگرانی ما به عنوان اتاق تجارت صنایع افغانستان که ما در جلسه شورای عالی اقتصادی را مطرح کردیم دیروز، گفتیم که آینده دراز مدت این نهادها است. ما در گذشته تجارب بسیار تلخ از موجودیت همچون نهادها به شکل پروژوی داشتیم که متاسفانه بعد از اینکه کمک قطع شده اونا کدام منبع تمویل دیگری نداشتن که خودکفایی از یار تامین کنه.
سوداګری میرمنې پردی باور دی چې که حکومت له دوی نه لازم ملاتړ وکړي نو دا کار به په هیواد کې د سوداګرو میرمنو د ژوندانه د ښه والي لامل شي. د ښځو چارو وزارت مرستیاله حکومت له لورې د عامه او خصوصي ګډون د ستراتیژۍ د عملي کېدو په هیواد کې د سوداګرو میرمنو د پانګونې په برخه کې ډیر ګټوره بولي. نوموړي د میرمنو د اقتصادي پیاوړتیا په ناسته کې وایي چې لا میرمنو باید په هره برخه کې ملاتړ وشي. اخو له دې وزارت مرستیاله له تاوتریخوالي د مخامخ شویو میرمنو لپاره د مرستې د یو صندوق له جوړېدو نه هم خبر ورکوي. توانمندسازی زنا، توانمندسازی اقتصادی زنا با کمک سکتور خصوصی است که سکتور خصوصی میتونند و نقش خیلی مهم داشته باشند در قسمت توانمندسازی زنا از طریق ایجاد فرصت های کار است برای خانما که زیادتر میتونند خانما را خانمایی که ظرفیت دارند در ارگان های خود جذب بکنند از نیروی بشری خانما استفاده درست صورت بگیره. دا خبرونو دوام تر لنډ دمی ورسته. سپورتی خبرونو ته ښه راغلاست. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې په شلوریزو لوبو کې پرله پسې یولس بریاوو په ترلاسه کولو سره نړیوال ریکارډ ترسره کړ. دغه ریکارډ تر دې وړاندې د اتو لوبو په ګټلو سره د انګلستان د کرکټ له ملي لوبډلې سره و چې اوس افغان ملي لوبډلې دغه ریکارډ ترلاسه کړی. د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې په دې وروستي یولس لوبو کې د هیڅ لوبډلې څخه ماته نه ده منلې. د هیواد د کرکټ ملي لوبډلې د افغانستان لپاره بل ویاړ وګټه او دا ځل یې د ایرلند د لوبډلې پر وړاندې په دریو پرله پسې بریاوو سره د شلوریزو لوبو ریکارډ مات کړ. د نړۍ د شلوریزو لوبو د پیاوړو لوبډلو په تر ټولو نوي لړلیک کې له افغانستان وروسته انګلستان له ماتې پرته د اتو لوبو په ګټلو سره دویم ځای لري او ایرلند هم د اتو لوبو په ګټلو سره دریم مقام لري. د هیواد د کرکټ ملي لوبغاړي په داسې حال کې دغه ریکارډ ماتوي چې په یوولسو پرله پسې لوبو کې هیڅ ماته نه ده خوړلې. د هیواد د کرکټ ملي لوبډلې د ایرلند لوبډلې پر وړاندې په درېیمه شلوریزه لوبه کې سیالي لوبډلې ته په شلوریزو لوبو کې تر ټولو لوی هدف یعنې د 224 منډو هدف وټاکه او ایرلند هم د دغه هدف په پوره کولو بریالی نه شو او د افغانستان پر وړاندې ماته ومنله. په دې لوبه کې نبي ساحل نه اتیا منډې وکړې چې په پای کې د دغو سیالیو د غوره توپوهونکي نوم خپل کړ او دغه راز راشد ارمان چې د ایرلند لوبډلې پر وړاندې د هیواد د ملي لوبډلې په بریاوو کې ښه رول ولوباوه د دغو سیالیو د تر ټولو غوره لوبغاړي نوم خپل کړ. د ایرلند پر وړاندې دغه درې پرله پسې بریاوې د دې لامل شوې چې افغانستان د لوبې له بایللو پرته د تر ټولو ډیرو پرله پسې لوبو د ګټلو ریکارډ ټینګ کړي. د موږ د ملي ټیم ظرفیت دومره لوړ شوی ده چې تاسو وګورئ چې د پرله پسې ماتې دوی ایرلند ته ورکړلې دا د دې نه معلومیږي چې د افغانستان ټیم اوس په هغې جمله ټیمونو کې راغلی ده چې د فول ممبر ټیمونو سره به هم ښه لوبه کړي او برعلاوه د دې نه په عامو لوبغاړو باندې په داخل کې ډېر یو مثبت تاثیر کیږي. دې سره موږ لوبغاړي نور هم تشویق کیږي. دغه بریاوې هغه شاهکار و چې نړیوالو ته د افغانستان یو ډېر مثبت انځور وښود. یعنی دا یې ثابته کړه چې موږ په ډېر کم وخت کې څومره ډېر مزلونه کړي دي او موږ په ډېر کم وخت کې تر کومه ځایه ولاړ یو. د هیواد د کرکټ ملي لوبډله د همدې اونۍ د چهارشنبې پر ورځ د ایرلند لوبډلې پر وړاندې خپله لومړۍ یو ورځنۍ لوبه ترسره کوي. په کابل کې د هیواد د غوره موټای لوبغاړو څلورم پړاو سیالۍ پیل شوې. په دغو سیالیو کې د هیواد له اتو ولایتونو 22 غوره لوبغاړو د یو بل پر وړاندې د سیالۍ لپاره ګډون کړی دی. د بلخ، نیمروز، غزنی، هرات، بامیان، بغلان او لوګر په ولایتونو کې د موټای له غوره سیالیو وروسته غوره لوبغاړي کابل ته راغلي دي او اوسمهال د اتلولۍ د خپلولو لپاره د یو بل پر وړاندې سیالي کوي. دغه سیالۍ د عدالت جام په نوم په څلورو وزنو کې ترسره کیږي. تمام این مسابقات در واقع نوعی برای بهتر شدن توانایی های فنی و آمادگی های جسمانی و روانی ورزشکارای ما برای رقابت با قهرمانان سایر کشورها در این سه رویداد مهم است. چند حریف دیگه هم دارم، تقریبا دو حریف دیگه دارم. ان شاء الله کوار شکست بتم. کمربند تنها و شخصم به خودم نیست، به تمام مردم افغانستان. خوشحال هستیم که همچون مسابقات برگزار میشه در سطح کشور برای رشد جوانا. د دغو سیالیو په پای کې به د څلورو وزنونو د اتلولیو ګټونکي د موئتای په بهرنیو سیالیو کې د ګډون حق خپل کړي. اوس هم مهمو خبرونو ته یو ځغلنده نظر کوو.
د سردار محمد داود خان پر روغتون باندې د دایښ جنگالیو د بریټ پټړاو د دغه روغتون د یو امنیتی مسول پاګړون لاله تنو زیات نیول شوی دی. د دغه روغتون مسولین وایي چې د لومړنۍ موندنو پر اساس دغه بریټ درې میاشتې مخکې طرحه شوی و. دوی دا هم مني چې دغه بریټ لا روغتونه د یو شمیر کسانو په مرسته ترسره شوی. اخوا دغه روغتون یو شمیر روغتیا پالانو او د ملي پوځ سرتیرو زموږ همکار ته ویلي دي چې بریټ کوونکي د روغتون په ټولو برخو او دفترونو کې ښه بلد وو. عبدالغفار داوی د آیل شرکت ګروپ مسؤول او د کابل بانک پخوانی ونډوال د لوی څارنوالۍ له لورې ونیول شو. یو سرچینې ویلي دي چې ښاغلی داوی لس ورځې وړاندې د لوی څارنوالۍ له لورې ممنوع الخروج شوی و او نن د دغې ستونزې د اواري لپاره لوی څارنوالۍ ته تللی و چې هلته د دغې ادارې له لورې د تیلو په قراردادونو کې د لسګونه میلیونه پیسو اختلاس په تور ونیول شو د څرخلي پله زندان ته لیږدول شوی دی. عبدالغفار داوی په ناروې کې د افغان سفیر شکریه بارکزی خاوند دی. د بلخ والی عطا محمد نور عبدالله عبدالله د خپلو متحدینو د غوښتنو په پوره کولو کې ناتوانه بولي او په ولسمشریو ټاکنو کې له عبدالله عبدالله نه د خپل ملاتړ په وجه له خلکو او خپلو سیاسي دوستانو نه بښنه غواړي. د بلخ والی عطا محمد نور چې د مارشال محمد قسیم فهیم د دریم تلین په مراسمو کې وینا کوله وایي چې له دې وروسته له عبدالله عبدالله سره مخکه کوي او له هغې سره به هیڅ ډول سیاسي مرسته ونه کړي. د پکتیا په جانیخیل ولسوالۍ کې د کروماټو قیمتي ډبرو کان د وسلوالو طالبانو په لاس کې دی. د جانیخیل ولسوال د دې خبر په تایید سره وایي چې د وسلوالو طالبانو لخوا د کروماټو قیمتي ډبرو کان په غیر فني توګه ایستل کیږي او دولت کوم واک پرې نه لري. په همدې حال کې د جانیخیل ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې د دې ولسوالۍ ختیځ سیمه کې یاد کان موقعیت لري. دوی زیاتوي چې د سیمې یو شمیر قومي خلک د وسلوالو طالبانو سره یو ځای د کروماټو قیمتي ډبرې په قاچاقي لارو پاکستان ته لیږدوي. دا ولسي جرګې رئیس د ناامنیو زیاتېدل او له دغو پیښو څخه د مخنیوي په برخه کې د حکومت کمزورتیا د شرم وړ بولي. د ولسي جرګې مشر وایي چې حکومت د خپلو لویو متحدینو لکه امریکا په ګډون نه دی توانېدلی چې د ناامنیو مخنیوی وکړي. اخوا د دغې جرګې یو شمېر غړي هڅه کوي چې د امنیتي ادارو د چارواکو د استعضا لپاره لاسلیکونه راټول کړي. لویه څارنوالۍ په تېر یو کال کې له څلور دېر زرو څخه د زیاتو دوسیو له څېړلو خبر ورکوي. دا دې ادارې ویاند وایي چې له دغې ډلې دوله زره دوسیې په بشپړ ډول څېړل شوي او محکمو ته هم لیږل شوي دي. د دغې ادارې په وینا له ادارې فساد سره د مبارزې عدلي او قضایي مرکز اوس مهال په اووه شپېته دوسیو باندې کار روان کړی دی. اخوا د عدلیې وزارت وایي چې په هیواد کې د کابو دېر زره ځمکې له غصب کېدو نه مخنیوی کړی دی. اجرایه رئیس په هیواد کې د بیان د ازادۍ په کتلتیا او د رسنیو په ازادۍ باندې ټینګار کوي. عبدالله عبدالله د اطلاعات او کلتور وزارت د دوه مرستیالانو د معرفي کولو په مراسمو کې د بیان ازادي د تیرې یوې نیمې لسیزې تر ټولو لویه لاسته راوړنه بولي او د خبریالانو ستونزو ته د رسیدنې په برخه کې د حکومت په ټینګه اراده باندې ټینګار کوي. عبدالله عبدالله په ټاکلي وخت د ټاکنو په ترسره کېدو او برېښنایي کېدو باندې د حکومت په ژمنې د عملي کېدو باندې ټینګار کوي. عبدالله عبدالله وایي چې په ټاکنو کې د نوې ټکنالوژۍ کارول به د دغې پروسې پر روڼوالي باندې د اعتبار په زیاتوالي کې مرسته وکړي. اخوا په ټاکنو د څار بنسټونه د ټاکنو ترسره کول او د ټاکنو برېښنایي کول په دغې بهیر کې له اساسي اړتیاو څخه بولي. زموږ د نن شپې خبري ساعت په همدې ځای باندې پای ته رسېږي. له ملتیا مو مننه کوم.